وطن سره د مینې د خپل ادب سره د مینې د خپل حقوقو د پاره او د شان نور پدې کې ډېر خبرې دي. دویم اخلاقی قیدیان چې اخلاقی جرمونو کې هغه جیلونو ته تللی دي. او دریم نمبر بی ګنا قیدیان دي چې کیدی شي عدالت او د هغې وخت چې کوم دغه دي هغې په ده باندې جرم ثابت کړی وي خو په حقیقت کې دا بی ګنا قیدی وي. د دې دریو واړو قیدیانو نفسیات د دوی احساسات د دوی لیکونه چې دي هغه د مختلفو زاویو د مختلفو حالاتو کیفیاتو نمایندګي کوي. سلیمان لایق په دغې درې واړو قسمونو کې دوه قسمه قیدی وو، یو بې ګنا قیدی وو او یو سیاسي قیدی وو. دی ولې قیدی شوی وو؟ سوال دا دی چې سلیمان لایق ولې قیدی شوی وو؟ ځکه قیدی شوی وو چې په پښتنه خاوره باندې سیاست کول او بیا داسې سیاست کول چې د دغې سیاست مخې ته د پښتون قام د پښتو ژبې او د دې خاورې د ګټې مرام پروت دي. د دې سیاست کول په دې کې به زنداني جن په یو ډګر کې خامخا راځي. او باچا خان به یو خبره کوله په خپل کتاب کې هم لیکلې ده چې دا زندان د خدای خدمتګارو دپاره داسې دی چې یو تربیتګار دوی چې بهر وي د دوی انداز او د دې جذبه یو شان وي چې کله جیل ته لاړ شي او تربیت یې وشي او واپس راشي نو د دوی هغه جذبه او د دې انداز بیا جدا وي. کله چې په افغانستان کې د نور محمد ترکه نه پس کومو خلکو له د واک اختیار په لاس کې ورغی په هغې کې زیات د سلیمان لایق د ګوند او د هغه ملګري هم د دغې ګوند په منځ کې چې کله اختلافات راغله سلیمان لایق هڅه کوله چې دغه اختلافات د منځ نه یوسي خو په دغې هڅه کې هغه په خپله باندې پاغه باندې خپل ملګری بدګمانه شو او په دغه تور کې هغه زندان ته لاړ. تقریبا سلیمان لایق په زندان کې څه کم یو کال تیر کړی دی. خدا یو کال چې هغه په کم اذیت کې تیر کړی دی د هغه د ژوند دا ټول وخت بل طرف ته او دغه اسې که موږ د هغه لیکونه ګورو نو سلیمان لایق ټول عمر هغه داسې محسوسیږي چې هغه په یو ذهني اذیت او په یو ذهني زندان کې مبتلا و. د دغې په یو مرکه کې هغه وایي چې را د خپلو راخلاصېدو کیسه کوي چې زه د اسیا او افریقا د لیکوالو نړیوالې ټولنې او د شوروي جمهوریت د شاعرانو ټولنې غړی وو. په دې ټولنو کې ډېر پیاوړي او منلي شاعران او ادیبان موجود ول چې له هر یوه سره یې خپل اولس او خلق ولاړو. دوی چې کله زما له بندي کېدو خبر شول نو پر خپلو دولتونو یې فشار راوړو سو ما له بنده خوشي کړي هم دغه وو چې نور زه له یو څه مودې زندار تېرولو وروستو بیرته خوشی شو. سلیمان لایق په کم زندان کې بندي وو؟ مونږ چې کله پښتو ادبیاتو تاریخ ګورو نو د معلوم تاریخ تر مخې په پښتو ادبیاتو کې زنداني ادبیات د مغولو د دور د خوشحال بابا د رتنبور د زندان نه شروع کیږي چې د دغې سره زمونږ پښتو ادب ته دوه اصطلاحات راغلي دي، یوه مغولوالا او دویم د رتنبور اصطلاح چې دا تر اوسه پورې په پښتو کې ادبیاتو کې راچلیږي. دغه شان د هغې وخت
د مغول زندانونه چې هغه عمومي تور باندې غټ غټ قلاګانې وې. په هغې کې چې کوم مشهور قلا د هغه رتنبور دی چې د هندوستان په راجستان کې دی، چې په هغې کې خوشحال بابا تقریبا دوه نیم کاله زندان تیر کړی. بله د بیجاپور قلا ده چې په هغې کې د خوشحال بابا زوی اشرف خان هجري د خپل ژوند تقریبا څوارلس کاله زندان تیر کړی. د هغې نه پس چې موږ راځو خدای خدمتګار تحریک ته، نو په هندوستان کې به داسې جیل نه وي چې خدای خدمتګارو په هغې کې به وخت نه تیر کړی. په دغې کې بیا چې کوم مشهور جیلونه دي، هغه حیدرآباد جیل، لاهور، هری پور، دیرو او پیښور جیلونه دي چې د ډېر زیات تعداد کې خدای خدمتګار په دې کې بند وو. سلیمان لایق چې کله بندیوان کړی شو، نو هغه د افغانستان مشهور جیل پلچرخي زندان ته یوړل شو. د افغانستان د جیلونو چې کوم ډیټابیس دی او کوم تاریخ دی او کوم لیکونه په دغې سلسله کې شوي دي، نو په دغې کې د دوو جیلونو ډېر ذکر دی، یو د باګرام جیل او یو د پلچرخي زندان. وایي چې د پلچرخي په زندان کې یوه خونه ده، کوټه ده، او په هغې کې څه عجیبه نقش هم جوړې شوي دي، او کومو قیدیانو له چې زورنه ورکوي، نفسیاتي زورنه، بدني زورنه، او د هغې نه څه خبرې راوباسي، نو هغې مخصوصې خونې ته بوزي او د یو خاص اذیت نه تیروي. نو په شعوري طور باندې یا په لاشعوري طور باندې هغه دن نه چې کوم د ده کومې خبرې دي هغه بهر ته د ده نه راوباسي. نو سلیمان لایق دغه ټول وخت د پلچرخي په زندان کې تیر کړی دی چې دا د کابل ښار په حدودو کې دغه زندان دی. او په دغې زندان کې چې چا وخت تیر کړی دی، د هغوی مختلفې مرکې او کتابونه یا شعرونه چې دي، نو یو داسې قیدي نشته دی. هسې هم زندان د یو اذیت نوم دی او د یو جدا نوم دی، خو بیا په خصوصي توګه باندې چې په دغې وخت کې کوم زندانونه دغه شوي دي، د افغانستان د قیدیانو د دې سره دغه پاتې شوي دي، لکه د باګرام، د پلچرخي او د ګوانتانامو بې زندانونه چې دي، نو دا د خپل وخت بدترینه زندانونه دي چې د انسانیت د کرښې نه ډېر لاندې دغه د دغې زندانیانو سره شوي دي. د دغې زندان کې یو قیدی اختر محمد بهار په یو شعر کې وایي چې د وحشت خونی نوم دې ورک شه له جهانه، د وحشت خونی نوم دې ورک شه له جهانه، خدای دې خراب کړه له سرخی پوله زندانه. اوس راځو د سلیمان لایق دغې زندانی قصیدې ته. په پښتو ادب کې بیا په خصوصي توګه په زندانی ادبیاتو کې لومبه قصیده په زندان کې خوشحال بابا لیکلې ده. وایي خوشحال بابا: زمانه لخو یارانو دې مهجور کړم، زمانه لخو یارانو دی مهجور کړم، سب بلا دی مبتلا په ډیر ضرور کړم، نوره واړه پښتونخوا په ځای میشته ده، نوره واړه پښتونخوا په ځای میشته ده، یو زه دې زمانې پکې منصور کړم. بیا اشرف خان هجري هم ډېرې زیاتې قصیدې په زندان کې لیکلې دي، او دغه سلسله تر ډېره راغځېدلې ده. خدای خدمتګارو کې چې کوم دغه پاتې شوي دي، په هغې کې بیا په خصوصي توګه باندې غني خان دی چې د هری پور په جیل کې یوه قصیده لیکلې ده، او د هغه په کتاب د پنجرې چغار کې شامله ده. سلیمان لایق دغه قصیده چې
چې په کم جذباتي او په کم زورور انداز کې لیکلې ده، نو دغه انداز چې دی هغه د کتو سره او د لوستو سره تعلق ساتي. دغه قصیده دې له کندهار نوم ولې ورکړی دی، هغه دغې قصیدې ته په یو نوټ کې لیکلی دی چې دغه وخت کې کم کیفیت و پوا باندې، نو د دغې کیفیت او اثر لاندې دغه قصیده ما د کندهار هغه ننګیالي برکتی او مشر ښار ته اهدا کړه. دغه قصیده چې ده دا په اوو حصو اوو بندونو باندې مشتمله ده چې ټول یو اتیا شعرونه او یو سل او دوه شپېته مصري جوړیږي. د دې لومړی شعر دی ساقي واړوه په میو کې انار، ساقي واړوه په میو کې انار چې سینه کړم د اورونو لالا زار، لږ مې مس کړه چې په زول عقل کې وچني بیابان د لیونتوب تخیه لار، سور غروب د پراخو دښتو مې یادیږي وطن ټول راته ښکارېږي کندهار، په هر تاک چې د مستۍ وږمه خوره ده د خیام له سره واچوي دستار. دویم بند کې وایي، دا اوږد بند دی او څو شعرونه ما تاسو ته پیش کړل، د سړو شپو د غمونو زنداني یم، د سړو شپو د غمونو زنداني یم، ساقي توی کړه پیاله ته سور انګار، سړه لرې مې د زړه په کور اخته ده بې له دې وره مې نه کېږي قرار. او د دې قصیدې څنګه چې پنی طور باندې عموما د قصیدې اخیری بند دا په دعا باندې مشتمل دی. سوی خدایا زما اولس ته هغه توفیق ورکړه، خدایا زما اولس ته هغه توفیق ورکړه چې په تیغ د دښمن نشي تار پتار، د وطن په مینه ووځي له خپل ځانه سره لمبه شي پکې تنده د ایثار، چې سینه یې د غیرت آتش پشان شي سوړ ګوګل یې د سکروټو لالا زار، په پردي ورکې مټې ټوسترګې چې آزاد جهان ته نشي شرمسار، پولادي مټې د جنگ لپاره ورکړه بې قوت تشې مټې څه پکار، که په مټ کې شعر شاعر قوت ور نه کړې څه پکار دی تشې ونې د چینار. بیا اخیرنی شعر دی، خدایا ته یې بیا کعبه کړه د میړانو، خدایا ته یې بیا کعبه کړه د میړانو، دا په خپلو وینو ډوب دا کندهار.